هلته چې په 15 درجې حرارت ورکوي دلته یخېدو سیستم بیرته راځي څلور درجو ته جمع څلور درجو ته نو د دې نه بیا د ایسکریمو پروسس ته چې هلته ایسکریم ورلګو دا اخرۍ مرحله ده دلته ایسکریم پاکټ کې بندېږي او کارتنو کې بندوي ځي اخرې ته ډېر یخه ساحه ده منفي دېرش درجې دلته چې نیم ساعت تېر کړي یخک دې نیسي نو اتومات نه ضرورت زیات دی او په دې خاطر باندې چې زه زموږ وطنداران دي یو څو نفر په کار هم شي نو په دې خاطر دغه سیستم موږ دلته خپل شروع کړی دی اوس داسې کلونه موږ دلته خپل جوړو د هوډ میډیا یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو سلام سید ادریس ولیزاده زه یم د ننګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې یم دا نو د ځنګل باغ ساحه ده دلته نو د ګلشن سکریم جوړیږي او په دغه فابریکه کې یو له مسؤول سره به خبرې وکړو دغه خپرونه وګورئ له موږ سره پاتې شئ په لومړیو کې لیدونکو ته ځان معرفي کړئ مننه محمدي جان یم د ګلشن ایسکریم شرکت معاون په صفت ډېر زیاته مننه معاون صاحب چې وخت دې راکړه څومره وخت کېږي چې دغلته تاسو دغه د ګلشن سکریم فابریکه لرئ تقریبا کال شپږ اتیا دیارلس سوه شپږ اتیا نه موږ کار کوو د افغانستان کې او سابقه تقریبا دوهویشت کاله کېږي موږ د سکریم شروع کړی دی خو په افغانستان کې چې موږ راغلي یو دیارلس سوه شپږ اتیا نه موږ کار شروع کړی دی ډېر ښه ډېر ښه کار مو کړی چې په وطن کې مو دغه سرمایه ګذاري مو کړې ده بیا خصوصا دلته چې خپل ځوانان مصروف شي او کار وکړي څو تنه کاریګر تاسو سره دغلته کار کوي مننه هر هېوادوال باید چې داسې یو کار وکړي چې هغه سره تاسو وطنداران په کار باندې مصروف شي موږ سره اوس دلته الحمدلله مستقیم او داسې غیر مستقیم چې هغو ته موږ دا بایسیکلونه یا په بازار کې داسې یو سیستم برابر کړی حدودا تقریبا اووه سوه نفر دي چې هغو ته موږ سیستم برابر کړی داسې په مستقیم ډول چې دلته موږ سره داخل کې کار کوي تقریبا سل یو سل لس نفر دي او د دغې نه علاوه بیا داسې په بازار کې تاسو ګورئ چې ګرځي هغو ته چې موږ دا سیستمونه برابر کړي چې چا ته بایسیکلونه ورکړي یا داسې نمائندګیانې مو ورته ښار کې جوړې کړي نو ټول ټال کې تقریبا اووه سوه نفر دي چې موږ سره کار دغلته چې موږ اوس ولاړ یو دلته یا د شپې او د ورځې مطلب څلېرویشت ساعته کار روانې کاریګر کار کوي بلې او څلېرویشت ساعته روانې څلېرویشت ساعته کار کوي لکه روټین مطلب د کاریګرو خو نشته چې په دغه ټیم کې یو تعداد خلک به کار کوي په دغه بل روټین کې نور تعداد خلک کار کوي نو اتمان ده دا خو لازمي ده ځکه چې نشي کولی ځکه څلېرویشت ساعته کار دا دوه شپونه یې سهار د اووه بجو نه تر مازدیګر ماښام اووه بجو پورې یو شپ کار کوي بیا شپ بدلېږي بیا د شپې والا نور دغه کاریګر هغو راځي د شپې بیا هغو کار کوي تر سبعي اووه بجو پورې او نو داسې دا سیستم چلېږي یو ګروپ خو نشي کولی چې څلېرویشت ساعته کار سیستم مو شروع کړی ماشاءالله دغه شیدې له کوم ځای نه راوړی مننه شیدې به دلته راځي د بټي کوټ نه هم راځي کامې نه راځي بیسودو نه راځي لغمان نه هم راځي او دغه کڅ ولا کې دغه نو شیدې ټولې الحمدلله دغه مشرقي زونه موږ ته راځي بسار کې ټول ګجران موږ ته شیدې راوړي بس هماغه پروسس کوو بس هماغه سکرین جوړو ماشاءالله بس دا خو بیخي ښه کار کېږي چې تقریبا کورنۍ هم تاسو سره مصروف دي چې د شیدو په پلورلو کې دغه پروسه له دغه ځای شروع کېږي د سکرین جوړولو او بالکل شیدو چې سار کې راوړي هغه بیا دلته موږ چک کوو ګورو د هغې کیفیت او د هغې هغه وخت چې ورباندې تېر شوی که نه بعضې شیدو داسې وي چې هغه هغه وخت سره بېرته بیا خرابېږي نو هغه بیا موږ نه پرېږدو موږ دلته له ګورو چې کوي تازه شیدو اخلو او هغه چې کله شیدو هغه چیک شي دلته بیا دلته په دې کې اچوي نو دې کې بیا دا د بخار سیستم دی هغه د تاسو ته ښه یم بیرون لګېدلی دی بیا دلته راځي بخار
دا په بخار باندې تقریبا سار شپږ بجې دي کې شدا چې یعنی تر دغه وخت پورې شاید 15 بجې اوسېږي نو اله دا شدې اوس تیار شوې دي چې د دې به ګوري رنگ هم تغییر کړی دی او د دې دا ټینګوالی د شدو هغه هم تغییر کړی دی هغه هم تاسو ګورئ نو تقریبا داسې وښایه چې ډېر وخت نیسي دغې تر هغې پورې دی تیارېږي او پخېږي مختلف شده به یا مختلف دغه رنګونه به وي نه رنګ خو د سکریمو خو ډېر رنګونه دي خو هغه یوې چې د تازه شدو څخه جوړېږي هغه دا د نور خو دا میوهیي او بعضې هغه دي هغه خو یخي دي د اوبو نه جوړېږي د شدو نه جوړېږي هغه دغه شی دی مخکې به ځو او دغه نور ساحې به هم لیدونکو ته کوښښ بس دا ټوله د پروسس ساحه ده چې دغه اړي دلته هم اچي دلته اچي دلته اچي یا دغلته اچي نو دا دې کې دوه ټنه راځي دې کې یو ټن راځي تقریبا 1100 کیلو دې کې هم یو ټن راځي همداسې شپږ سوه او 1500 داسې د دلته د شده تیارېږي دلته شده ګرمېږي دې کې کله چې شده ګرم شي نوي 95 درجو حرارت کې دا تیارېږي نو بیا راځي دلته دا د یخېدو سیستم دی دلته دا د یخېدو سیستم دی دې کې بیا یخېږي دغه ټولو کې به یخېږي اتمان دې کې دې کې دا د یخېدو سیستم دی نو دې کې بېرته هلته چې په 95 درجې حرارت ورکوي دلته یخېدو سیستم بېرته راځي څلور درجو ته جمع څلور درجو ته نو د دې جنه به دې ایس کریم پروسس ته چل دا ایس کریم ولګو یا اخوا ته دې یا دا بس کریم اخوا دې ایس کریم تولید زی ته دی نو زو غم ګورو به امیر بانی امو به اغه دې نه شوه چې کارل دا څلور درجه تر راځي بیا راځي دلته او دې دې کې شوه دغه کوي دې دې کې صفاکی شوه دلته راځي صرف دا دې ذخیره ده چې دې ماشين تراشي او دا ماشين به د دې نه سکریم جوړي دا ماشین دی دا هم دی هغه هم دی خو هغه وخت خوښ سره چې کوم ضرورت کېږي نو بیا راځي دې خوا ته دلته بس دا سکریم وډکېږي دلته ورته کړي دی لرګي دی دی لرګي دی دا ماشین ور سره وصلی که نه هو بس دا ماشین به خپله لګوي او خپل سکریم هم جوړوي او خپله ډکې هم لګوي او بس بیا ځي دی نه یا خېدو سیستم دی دننه یا داخل او چې اخوا ته راوځي نو بس جوړ سکرین پلاستیکي دی او بس به زی اخوا ته صحیح دا پلاستیک صحیح تم بزو بیا دې خوارازی دلته پلاستیکي دای اخرنه مرحله به او دای اخرنه مرحله ده بدل تسکریم پاکټ کې بنديږي او اس کارتنو کې بندي زی ذخیره ده او موږ ذخیره به موږ صحیح او څومره ولایت ته توزیع لري اوس فعلا د پاره هو د درې ولایت ته توزیع لري لغمان او کونړ او ننګرهار او وسو ګرمي ډیره ده ساسو مزدغه اسکریم بډی روزي په یخنه کې خو هر سبب بند یا نه او یخنه کې بندي تقریبا یو څلور میاشتې وخت پر راځي او تم یې کار کوم څلور میاشتې به بعد ضرورتونه یې ماشین نه غي د دې مرمت دي صفایي دغه کو نو اوسګار څوک نه پات کیږي بس کاریګر یې به هم جمع کم کار کوي د دې مرمتونه کوي او د کوم کړي بسو اما غا ساحه چتا او ویلی اما مهرباني مدیر صاحب بس دا ورور دغه سیستم دی دا د سیکلونه جوړوي ښه تاسو به د ښار کې لیدلی نو دغه د پاره موږ د خپل سیستم برابر کړی دی چې د سیکلونه هم د خپل جوړو دا مخکې موږ ټول د پاکستان نه راوړو او د موږ بعضي وطنداران دي هغه اوس هم د پاکستان نه راوړي نو چې ضرورت زیات دی او په دې خاطر باندې چې زه زموږ وطنداران دي یو څو نفر په کارم شي
نو په دې خاطر دا سیستم موږ د خپل شروع کړی دی اوس دا سیکلونه موږ د خپل جوړو دغه د رنګونو په حساب کوئ چې دلته څو رنګه سیکلونه دي دلته خو دوه رنګه دي ډیزاینونه البته یو په دغه ډیزاین کې جوړیږي دا خو اوس لګی دي او رنګونه رنګ دي ټولو یو دی بیا دلته دا پیپونه موږ راوړو دلته تاوی را تاوی ګورې دغه دوی دا سیستمونه دي چې دی ورباندې داسې بنډ کوي بیا چې کله دی دلته برابر کړي بیا دلته دا د رنګ سیستم دی چې راځي دلته دا بټۍ کې رنګېږي په ګرمایش باندې رنګېږي ګرموالی ورکوي نو هغې بیا رنګ داسې جوړېږي ته هغه پوډري غوندې رنګ ورکوي نو چې رنګ شي بس بعد رنګ نه دا فټنګ شروع کوي او اوس لګې دي دغه فټنګ په سیستم باندې دا ګورو لکه دا دا بعضې اوس جوړې کړې دي لا فټ شوي نه دي څه داسې سیستم کې ګوره اول داسې جوړ شي اول دا شی او بیا دا شی راخلي بیا دې سره وصل کوي بیا دې پورې وصل کوي چې دې پورې وصل شي نو بیا چت ورته لګي او داسې دا بکسي ورته لګي ګوري لکه چې دا لګي دي دلته څو کسه کار کوي او بعد د هغې نه بیا ورباندې هغه مونوګرام او لوګو او دغه کوم سټیکر شي دا لګي بس تیار شي ځي بازار ته او دلته کاریګر تقریبا په دې ورکشاپ کې لس نفرو پورې کار کوي مختلف دغه دي بعضې بلډنګ کوي بعضې دا پیپونه غوڅوي تاوي که نه بعضې رنګ کوي نو ټول ټال کې دلته لس نفر دي چې دا ورکشاپ مخته وړاندې دلته موږ ته ښکاري دغه سره رنګونه هم شته تا مخکې مې دورې وکړه دا زیړ هم شته لکه د دې څه شته چې دا قلفي رنګ کې یا بل او موږ خو دوه قسمه سکرین جوړو یو کلفي دي یو دغه کاکاو میوهیي دا کلفي چې دي دا خو موږ دا دوه کاله کېږي شروع کړی او هغه بل چې کوم دی کاکاو دا نور شی نه دا خو ډېر وخت نه جوړو موږ د هغې رنګ د موږ چې و هغه نارنجي و دیار یو شرکت خپل یو رنګ یې که نه هغې پورې تړلی وي نو هغې رنګ چې و هغه نارنجي و دې کلفي رنګ چې دی دا موږ زیړ انتخاب کړی دی دا دې ته زیړ رنګ ورکړو عموماً چې کلفي څومره کار دی څومره بیسیکلونه دي تقریبا 200 خوشا کې دي اوس نو بس ټول داسې په زیړ رنګ کې دي صحیح او دې جنبیا نمائندګیانو ته ځي او ښار کې نمائندګیانې دي بس موږ هم هغو ته سکرین ورکوو بس هغوی توضیح کوي دغه سیکل هم شي جوړوي هلته لېږي او دا ټوله موږ ته ورکوو دې ځینې توضیحات نه شته نه دې ځینې توضیح نه کوي صحیح بس دې ځینې موږ هر سهار کې سکرین ورلېږو او دا سیکلونه او دا شیونه موږ ورکړي بس هغو خپل کاروبار دی هلته خپل سیستم یې دی بیا هغه د هغو سیستم دی چې ته کاریګري هغو خپل کاریګر برابرۍ که نه موږ صرف دا وسایل ورته ورکوو او سکرین ورته ورکوو باقي کار نور د هغو دی نو دا د ذخیره دي د سکریمو دلته منفي او منفي دیرش درجې دغه لري د دې یخوالی چې د سکریم په کې ذخیره کېږي او نو داسې وخت چې تقریبا یو 15 متره په شاوخوا کې دغه ده او دا تقریبا یو 1.5 متره په شاوخوا کې دا ده نو حدودا تقریبا داسې یو 14-15 کنټینر پورې مال ذخیره کوو دې کې او مونږ اصلا د ګرمۍ نه تختو یخ ته خو دلته یخ ته هم چې راځو دې نه هم تختو دا یخ دی
سم یخچال غوندی ټول دا یخ نیول دی بس د سکری مو ټول کار یخ سره دی ټول یخ سره دی او چې یخ نی نو سکری مو خراب دی یو د کی وختم نه لري چې سرخانی نه دی وستو دی یخ زینه یو د کی خرابېږي ها ماشاءالله داغه د سرخانی نو وتلو من په دیش درجه پکې اوا حرارت او ډیر یخنی و کچيري نیم سات مونږ هم پات کېدل کې دی چې زمونږ دغه ټول وجود یخنی و ډیر زته مننه چې دغه پروسه مو لیدونکو ته تشریح کړه پر اخرین کې څه پلان لري خوشاله سي کل راشي او راتلون کې کې پروګرام دا دی چې نهایی کوشش کیو چې دغه پروسه الحمدلله زموږ سره وطنداران ډېر خوشحاله دي او شوق لري دغه کاروبار او موږ خپل ډېر په شوق او ذوق سره کوو نو نهایي کوشش مونږ دا ده چې بس دغه پروسې ته وده ورکړو او مخ په وړاندې بوځو یوازې د موږ نه د وطندارانو په خاطر باندې چې د موږ وطنداران موږ سره په کار باندې شي غربت دی غریبي ده نو آینده کې یوازینی پلان همدغه دی چې خپل کاروبار ته وده او ترقي ورکړو ډېر زیاته مننه ډېر غټ کار مو کړی چې دغلته تقریبا ډېر خلک مو مصروف کړي په داسې یو اقتصادي وضعیت کې چې د خلکو اقتصادي وضعیت لږ څه مشکل سره مخ ده دا غټ کار دی چې ډېر خلک پکې مصروف دي یوازې په فابریکه کې نه په نورو ځایونو کې د سیکلو په طریقه وثال یا نورو نمایندګانو په طریقه چې تاسو دغلته آیسکریم ورکوئ له تاسو ډېره زیاته مننه چې وخت مننه مننه تاسو نه هم ډېره مننه چې راغلی وروره او دغلته زحمت یې ویستو او زموږ دغه اندک بعضې کارونه تاسو د نږدې نه ولیدو خوشحاله اوسئ ډېره مننه مننه ژوندی خوشحاله دغه فابریکې یو څو تنه کارګرو سره به خبرې کړو که لیدونکو ته ځان معرفي کړي لوڼو کې لیدونکو ته ځان معرفي کړي نوم دی نوم یې فریدالله دی ډېر داسې سلو خبرې کوي دا خلکو مونږ وویلته یخو باندې تاسو څنګه سلو خبرې کوئ ولا بس څوک بس کار کې مخته یو بس اواز مو همدغه شی دی نو څومره وخت کېږي چې کار کوئ دلته ولا بس دغه څلور میاشتو کېږي داسې چې کار کوو درې سیزنه کار مې مخکې کړی او څلورم دا روان دی د کوم ځای د کومه ولسوالۍ د کونړ یمه ولسوالۍ ماړونګي ده د کونړ ولایت او د ماړونګي ولسوالۍ مربوط دی مخکې د چه کار کوو مخکې م ولا بس کارونه هم ډېر کړي دي بس اخر هم دلته رالو نو دیاړیانې مو کړي دي نورو کارخانو کې مو هم کارونه کړي دلته خوشحاله یې ولا صحیح خوشحاله یې دلته کوم برخه کې ته کار کوې سکریم مثال جوړی د نور په کټو کې ګوره دا ماشین ته هم ولاړ یو شمار ته هم ولاړ یو بس غون کارونه هم یاد دي لکه مکس کار کوې ته هو مکس کار کوو نه دلته یو خپل برخه معلومه نه ده ولا معلومه ده ولې نه اوس شمار چې دی هغه هلته زه د میوې شمار کوم اوس هغه بند دی دل خال هغه چې شروع شي بیا هغه کوم صحیح او عمر دې څومره دی عمر به مې نولس شل کاله وي تعلیم به دې کړی تعلیم مو کړی دی او نخمه پورې هم کړی ولې نورې زده کړې دي ونه کړې اوس ولا بس مجبور یو پیس دی غریبي ده څومره وخت کېږي چې دا د زده کړې دې پرېښي ولا دغه اته نخ کاله به کېږي اته نخ کاله اته نخ کاله نخ کاله دا خو ډېر وخت کېږي او واده خو دې نشته نه کړی هم دی ډېره مننه چې وخت یې راکړه بس تا ته خو وخت غواړم دلته مصروف شه مونږ به دا بل ملګري سره خیر استمنه خیر استمنه ها لیدونکو دلته یو بل ملګری نو مصروف دی کار کوي دوی سره به یو څو خبرې وکړم وخت لرئ چې یو څو خبرې وکړئ مشره ستاسو نوم موسا لږ تیز وای لومې موسا موسا د کوم ځای کونړ تم د کونړ دلته لکه د کونړ خلک ډېر دي ها د کونړ څومره وخت کېږي چې دلته کار کوي دا مې دویم کار ماشاءالله او ګټه دې ډېر ده لږ لیدونکو ته وګوره دوه کاله کېږي یو د کونړ نه یې نو مخکې دې چیرته کار کوو مخکې مې هلته د دامن کې مې کار کوو خپل دامن کې اوسېږو مستریتوب مې کوو دا کار خو لکه د مستریتوب کار بس هغې کې داسې وي چې پیل خال کارونه خراب شو اوس بس همدلته راغلو پوه شو پروس کار نه همدلته کار کوو
ډیر خدي وک سمره دي تعلیم کړه یو کنه ما تعلیم نه ده څنګه چې بیخي او دني سبق مېله تعلیم نه تلته کومه برخه کې مصرف انده غت پلاسمار بس استاد هغه دې کم کار ته مدره ما کار عمومي کار کوي تلته لکه ته وز دلته خواره برخه مانو معیاري ها وا برخه مانو چې استاد کوم برخه و په ما کار ته ډیره مانه نه بس تا وخت نه نیسو ته مهرباني خپل شمار کوه او لیدونکو بس تنن ورځي دا خبرونه دلته پای ته رسو تر بل خبرونه پوری سره پاتشه